بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی یا الله، هر څه ستا دی یا الله. دا خو ټول ستا په یو کون سره پیدا دی یا الله، پیدا دی یا الله. بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی یا الله، هر څه ستا دی یا الله. دا واړه ستا یو کون سره پیدا دی یا الله، پیدا دی یا الله. مالک د املاکو مخترع د افلاکو. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوږ اوریدونکو، دا د ایمان د پلو شو خپرونه ده چې تاسو پکې د حدیثو درس اورئ د کتاب ریاض الصالحین څخه. د درس په دې سلسله کې موږ تقریبا نهه اتیا بابا د دې کتاب لوستلي وو. نن به نویم باب اخلو د الله په توفیق باندې. په دې هیله چې د خپرونه مرا سره واورئ او ستاسو د خوښۍ او د فایدې وړ وګرځي. نننی باب مو دی باب إصغاء الجليس لحديث جليسه الذي ليس بحرام واستنصات العالم والواعظ حاضر مجلسه. باب دے پبارت دے کے شکلا یو سڑے یو مجلس کی إصغاء الجليس لحديث جليسه زان متوجه کول وکی خدل د یو ملگری د بل ملگری خبر دا پا مجلس کی پدی شرط چے دا مجلس د حرام منوی بنا پا حرام خبرو کی پا حرام کارونو کې بحث نوی او دارنګه وکه خدل علما او تا واعظان ته کله دا وی خبره د الله د پاره وی نو مجلس کې او عام محفلونو کې د علما او خبره ته وکه خدل نو په دې اړه باندې خبرونه وړاندې کوو. دا مو نویم نمبر باب دی. عزتمند په دې اړه کې قران کې آیتونه مشته، اگر چې دې کتاب مؤلف دل تعالی نے ذکر کرے تے حدیث راوڑے دے قران کے اللہ فرمائی تو اذا قر القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. اللہ وکلا چی قران لو سلیکی گی نو تاسو وگو تکی دے چپ شی دے پار چ پتا سو رحم شی او دا یو عام حکم دے کلا چی د اللہ د دین خبر کی گی د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د سنت خبر کی گی باید انسان اگے تا متوجی شی اگے تا وکی دی نو پدغه وکی خودلو باندې پدغه چوف کېدلو باندې الله پاک باندې رحم کوي. نو دا د قران د حامل زده کوونکي د حدیثو د زده کوونکي د فار آداب هم دی او د عامو مؤمنانو د فار د مجلس آداب هم دی. چې کله څوک خبرې کوي اذا تکلم المدرس استاد خبرې کوي بل فرانسه چپ شا واستمع او هغه ته وکی دا الیه. نو د کتاب مؤلف رحمه الله دلته به حدیث د جابر بن عبد الله راوړی دی د دې موضوع دفارة. حديث داسة عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع استنصت الناس ثم قال لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. متفق عليه. صحيح حديث إمام بخاري في كتاب المعلم باب إنصات للعلماء يوصل يوشنا قمبان دي وإمام مسلم كتاب الإيمان بابو بيان مانا قول النبي صلى الله عليه وسلم بنزش بيتا نمبر باني دا ذكر كريده إبالي دا سيدا جرير بن عبد الله رضي الله عنه فرماي مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وحجة الوداع كويري نباغ خيري حج كي شاغين رس رسول الله صلى الله عليه وسلم جسورة جوانده وبيا وفاتسو فراتا ويلي استنصت الناس خلق تغوك دا خلق خبري تا متوجه كيغا چاچ خبرې کولې د هغې خبرې ته غوږ ده. دا یو خو یو ادب ځان سره واله او نورو خلکو ته ورسوه او په دې کې ډېر خیر دی. ثم قال بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هم ویل چې لا ترجو بعدي کفارا زمان وروستو کافر مه جوړېږئ یضرب بعضکم رقاب بعض چې یو د بل سوټونه وایي یعنې د یو بل وینه په یول د یو مسلمان وجل ځان ته حلال مه ګڼئ چې یو بل وژنئ. یو راپاس یو هم د اسلام دعوه کوي او بل هم او یو بل وجنی دی یو بل وجل روا غنی دی یو بل وینه تو یو مباح غنی. نو دا د ټول اهل سنت والجماعه اتفاق ده چې د مسلمان وجل یا د مسلمان مرګ روا غنل لا کفر ده.
اگر چې مسلمان وجل کې څوک چانه مسلمان شي دا کافر کیږي نو په خطا سره خو عمدن او د مسلمان مرګ روا ګڼي دا به وایي چې انسان کافر کیږي. ان شاء الله خبر بیا وروسته تفصیل سره لو. عزت مندو تیرو بابونو کې موږ تاسو واورېدو چې د مجلس آداب څه دي. هغه دا دي چې مجلس کې به په اوچت آواز باندې چغې نه وایي, ځان له به دوه کسانو سره جدا کېږي نه چې نور ناست یو دوی ځان له خبرې کوي, یا درې کسان دو جدا شي او دا بل ځان له پرېږدي. اوس که ډېر ملګري او ځینې سره جدا جدا شي او یو بل نه سره لري او مجلس یو نه خبره کولی شي, خو دا چې درې کسان یو ځان نه پرېږدي او دوه سره خبرې کوي نو د هغه بل په زړه کې شکوک او شبهات راځي. بل دا دی چې هر سړی به کوشش کوي چې خپل مسلمان ورور ته رشته خبره وکړي او خیر ورته ورسوي, د حق خبره وکړي, یعنی په خبرو کې به اخلاص وي او داسې خبره وکړي مجلس کې چې د خلکو د فکر او د سوچ موافق وي, د حالاتو موافق وي. خبره په آرام او قلاره سره کول پکار دي, او چې کله مهمه خبره وي نو هغه باید تکراری وکړی شي. نو دلته ورسره نور آداب اوس دې باب کې ذکر کوي چې هغه دا چې کله څوک خبرې کوي نو الاصغاء الجلیس, یو هغې ته چوپ کېدل او هغې ته مخ ګرځول, دا یو بل ادب دی, بهترین ادب چې څوک خبرې کوي باید او تا سره مجلس کې تا ته مخاطب وي نو تا هغې ته مخامخ شه او ښایسته هغه ته ګوره, یا هغه ته مخامخ شه او سر ښکته کړه دې دپاره چې هغه پوه شي چې دا سړی ما ته متوجه دی او زما د خبرو له اهتمام ورکوي. زمونږ ډېر ونه داسې چې څوک ورته خبره کوي دی به یو سره لګي بل سره به لګي, یو طرف ته به ګوري بل طرف ته کته ته وي اورم, دا غلطه خبره ده, ستا دا خبرې ته اهتمام نه ورکوي, دا د مجلس د آدابو خلاف دی. او دارنګه په مجلس کې به د هغه اقوالو نه سړی ځان ساتي چې کوم ناروا او پوچ الفاظ دي. بل دا ده چې د مجلس د آدابو نه قدرمنو دام دي چې مجلس کې خلک ناست دي مشران او خبرې نوبت راغی د خبرې ضرورت راغی باید مشر خبره وکړي, هغه څوک چې پوه وي الاکبر والابقح. کله کله مشر داسې وي چې سړی مشر د عمر د لحاظه خو بیچاره خبره باندې نه پوهېږي او هغه خبره په صحیح طریقه باندې نه شي ورته تقدیمولی, نو بیا به ابقح هغه څوک چې پوه وي, اگر که کشر وي هغه به وړاندې کولی شي. بل د مجلس د مهمو آدابو نه دا دی عزتمندو چې باید یو مسلمان د بل مسلمان خبرې پرې نه کړي. زمونږ مجلسونه اکثر دومره بې نزاکته وي چې یو خبره کوي ابل بم لګي ابل بم لګي, یو د بل خبرې ته وخت نه ورکوي, یو داسې چې داسې خبرې کوي بل له ټیم نه ورکوي اثر سار چې وتلی شي. عزتمندو د هر چا د قول د فکر د رای باید سړی احترام وکړي. مجلس کې یو سړی خبره کوي تا خبره وکړله باید ته بیا د بل ملګري ته وخت کېدی چې داسې وي کېدای شي ده سره یوه ډېره ښایسته خبره ښایسته رای وي. دې باره کې بروسته لو شو چې مسلمان ته متوجه کېدل هغه خبرې ته غوږ کېښودل دا ډېر مهم او بهترین صفت دی د ښو اخلاقو نه دی. ځینې ملګري داسې چې مجلس کې چاله سره موقه نه ورکوي بس لګی او چې څوک خبره کوي دا له خبره پرې کوي, نو دا د مجلس د آداب خلاف دی. دا رنګ د مجلس هغه راست ساتل ځینې ملګري نیم دا ځان ته کوي او ټول هغه پسې شي په مجلس کې او هغه توهینوي هغه پورې استهزا کوي, دا هم د شریعت خلاف دی. په دې سره زړونو کې بغض عداوت او حسد پیدا کیږي, بچ یو مسلمان ځان ته نه شي هغه د هغه توهین ونه شي په دې مجلسو کې. نو حدیث کې دا خبر راغله چې کله ستا ملګری خبرې کوي او خبرې ناروا خبرې نه وي, حرام عمل غیبت نه وي, د چا د قتل د چا د توهین مسله پکې نه وي, نو هغې ته غوږ کېښودل پکار دي, خاص کر د علماو او هغه خلک چې هغه وعظ او نصیحتونه کوي مجالسو کې. نو د هغې مجلسونه ده چې موږ او تاسو ورځو باید ډېر په دقت سره هغه واورو. مخکې په تېرې خپرونه کې تاسو واورېد چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به کله یو مجلس ته راغی یا به په لاره تېرېدو نو سلام به وکړو, او که چا به سلام ورنه کړو نو دویم ځل به جواب ورنه کړو نو دویم ځل به سلام کوو, که بیا به دویم ځل باندې جواب ورنه کړو نو په درېیم ځل به نبی صلی الله علیه وسلم سلام کوو, او د دې نه زیات بیا سلام نه کوو. او دا په هغه صورت کې چې کله مسلمان ستا سلام وانه وري او که چېرې سلام واورېدو او جواب یې درکړو نو بیا درېیم ځل تکرارولو ته ضرورت نشته. دا د تېر باب متعلق خبره وه. اوس نو په دې باب کې دا خبره بیانوي چې مونږ او تاسو لپاره پکار ده, خاص کر مؤمنانو مسلمانانو لپاره, چې مونږ کې
حسن الاصغای منا د خپل ملګری خبرو ته متوجه کیدل لغې ته ورګرځېدل هغې ته غوږ کېښودل او هغې ته فکر او سوچ کول په دې شرط باندې چې دا زموږ ستاسو د دې ملګري د دې مخاطب چې څوک چې مونږ ته سره مخاطب دی یا څوک چې مونږ ته مستمع دی او یا متکلم دی مونږ سره خبرې کوي نو هغې طرف ته به متوجه کېږي او هغې ته به مخ ګرځې او دا مخ ګرځول یا اسغا چې کوم هغې ته متوجه کړل په دوه ډوله دي قدرمنو یو په قول سره او بل په فعل سره قول معنا دا چې دا به خبرې نه کوي کله چې د ده ملګری خبرې کوي د هغه د خبرو په دوران کې به خبرې نه کوي الله یلعب بملابسه په جامو به لوبې نه کوي ځینې وخت کې ملګری خبرې کوي او شاګردان یو غیر نخر لګي څوک ګیره کې ګوتې وایي څوک پزه کې ګوتې وایي څوک په جامو باندې لوبې کوي نو دا هم د ادب خلاف دی د هغه خبرو په وخت کې باید سړی لبې ونه کړي ځکه په دې سره تشویش پیدا کیږي او یا دا ده چې ځینې خلک په مجلس کې چې یو څوک خبرې کوي دا بل خپل ملګري سره خبرې کوي دا هم تشویش پیدا کوي او دا هم د ادب خلاف دی نو اصول او ادب د مجلس دا دي یوه خبره وي یو سړی خبره کوي بلې واوري بل خبره کوي بلې واوري دا چې ټول لګي نه به خبره سرته ورسیږي او نه به تې سزده کي او ګډوډۍ به پیدا شي نو دې ته ویلی چې اسغا بالقول چې خبرې مه کوه تشویش مه جوړوه دویم اسغا چې دا متوجه کیدل خبرو ته د علماو خبرو ته د واعظینو ته د استاذ خبرو ته د کلي او د علاقې د مشر خبرو ته د امیر او د خلیفه او د والي خبرو ته دا ټول پکې شامل دي یو اول بالقول دویم بالفعل نو بالفعل دا دی کله چې یو انسان خبرې کوي یو استاذ خبرې کوي یو عالم خبرې کوي خطبه کوي د جمعې د قرآن درس کوي د حدیثو درس کوي نو موږ او تاسو له پکار یو څو چې هغې ته غوږ دي موږ هغې ته مخامخ شو متوجه شو موږ په دغه وخت کې په دغه مهال باندې باید ښي او چپ طرف ته ونه ګورو ځکه هغه څوک چې د خطبې یا د درس پر مهال چپ او ګس طرف ته ګوري او عالم استاد تا ته خبره کوي هغه تا ته بیان کوي نو دې وخت کې د انسان زړه کې تکبر او غرور راځي چې ګوره هغه خبرې کوي ته د هغه خبرو ته غوږ نه ږدي معنی ځان پرې غټ ګڼې ځان لوی ګڼې چې یاره زه ستا خبرو ته ضرورت نه لرم لکه دا خبره به یهودو کوله وقالو قلوبنا غلف د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خبرو مقابل کې د هغې د بیان مقابل کې به کشرانو ته ویل چې لا تسمعو دته لهذا القرآن دته غوږ مه ږدئ ولغو فيه شهور کوئ دې لپاره چې تاسو خپل مشن کې کامیاب شئ یو دویم به ویلې وقال قلوبنا غلف زموږ زړونه ډک دي زموږ زړونه د علم نه ډک دي ستا علم پکې نه ځایږي ایا دا چې زموږ زړونه پردو کې دي ستا خبره پکې هسې ځای نه نیسي نو دا د هغه خلکو صفاتو نو قدرمنو موږ او تاسو مسلمانانو لپاره دي خاص کر شاګردانو او هغه عوام ورونه چې د علماو خطبو وعظونو ته هغه ناست وي په مجالسو کې نو باید چې کله استاذ امام خطیب واعظ خبرې کوي نو ښي او چپ طرف ته نه ګورو باقاعده مکمل هغې طرف ته متوجه یو ځکه دا د تکبر او د غرور علامه ده او الله قرآن کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا معنا خپل مخ د خلکو نه ماړه وایي چا چې درته خبره کوله چا چې درته نصیحت کو چا چې درته د خیر مشوره درکوله هغې ته غوږ کېده هغې ته مخ وراړوه او دا ده چې په ځمکه کې په تکبر غرور باندې او په کبریا باندې مه ګرځه نو موږ او تاسو له پکار دي چې کله څوک خبره کوي په مجلس کې یا آواز کوي نصیحت کوي نو هغې ته مخامخ کینو مخ هغې طرف ته ور وګرځو دې لپاره چې هغه پوه شي چې هغه دا احساس وکړي چې دا سړی زما خبرې ته متوجه دی زما خبره په غور اوري او دا احساس کړي چې زما خبرې له اهتمام ورکوي البته شریعت کې یو دغه دا ده چې کله یو سړی ناروا خبره کوي مثلا د یو مسلمان غیبت کوي یا هسې بې ځایه پالتو باس کوي او د دې په څېر نور ناروا خبرې کوي نو دغه وخت کې بیا غوږ کېښودل ورته نه دي په کار بلکې شرعي حکم بیا دا ده چې دغه مجلس مکمل ترک کول په کار دي دېنه پاسېدل په کار دي کدې همداسې ناروا خبرې کوي ناروا باس کوي چا غیبت کوي د مسلمان توهین کوي د علماو توهین کوي نو دې ته بیا غوږ کېښودل دا ګناه ده بلکې
ستا په نصیحت عمل نه کوي او دا خبره پرېږدي نو بیا په تا واجب ده چې دغه ځای پرېږدي. او دا زه نه وایم، قرآن وایي، الله یعوذ بالله من الشیطان الرجیم، وقد نزل علیکم فی الکتاب ان اذا سمعتم آیات الله یکفر بها ویستهزأ بها فلا تقعد معهم حتى يخوضوا في حديث غيره انكم اذا مثلهم ان الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الله تا تا پدې کتاب کې ډېر ښایسته احکام او د ژوند تیرولو هغه اصول او قواعد درلېږلي، او یو په هغه کې دا دی: اذا سمعتم آیات الله یکفر بها، که چیرې تاسو په یو مجلس کې په یو ځای کې واورېده چې د الله دین پورې خنداګانې کېږي، د الله په آیاتونو پسې خبرې کېږي، یا ویستهزأ، په هغې پورې استهزا کېږي، یا د پیغمبر په سنتو پورې، نو فلا تقعد معهم، داسې خلکو سره مه کینئ، حتی یخوضوا فی حدیث غیره، که په بل باس کې روا باس شروع کو، په یو روا عمل باندې خبرې کول صحیح ده، خو چې دین پورې خنداګانې شروع شي، پیغمبر پورې، صحابه پورې، تابعینو پورې، یا د علماو پسې خبرې شروع شي، نو فلا تقعد، الله وایي مه ورسره کینئ. انکم اذا ولی که تاسو کینئ نو تاسو هم د هغوی په شان مجرمان جوړیږئ، او تاسو هم هغوی سره په هغې ګناه کې شریکیږئ. ان الله جامع المنافقین، او دا کار اکثر منافقان کوي، او دا به الله ټول جهنم کې راجمع کوي، الله دې موږ او تاسو وساتي. نو بیا دې باره کې د امام نووي رحمه الله د جریر بن عبدالله بجلی رضی الله عنه حدیث راوړو چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته د آداب متعلق فرمایلو: انستنصت الناس، کله چې خلق خبرې کوي نو هغوی ته غوږ ده، پوه شه چې څه وایي، که ستا په خیر وي نو خیر به دې زده کړي، د خیر خبره، او که چیرې ستا په شر باندې وي او لو باندې وي، نو د خبرې په مقصد خو به پوره خبر شي، پوه شي چې څه وایي. کله یو سړی په اولګي یو خبره په ضد باندې یا سخته کوي، خو وروسته هغه انصاف او عدل نه کار اخلي، او خبره حقیقت بل طرف ته راوځي، نو ته اول هغه بده واورې، او دا وروسته نه خبر نه مانه، د خلکو خبره پوره واوره، یعنې چپ شه خلکو ته چې هغوی خبرې وکړي او خبره پوره کړي. دې وجنه بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وروسته وویل: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. مانا دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی زمان وروسته د کابیرو په څیر مه ګرځئ چې یو د بل ستونه وایي، لکه یهود نصارا چې یو د بل به د کورونه ایستل، یو بل به وژل، او دا یې روا ګڼو، د یو بل مالونه او به لوټ کول، تاسو به دا کار نه کوئ. دا حدیث دلیل دی په دې خبره باندې ان قتال المؤمنین بعضهم بعض الكفر، چې د مؤمنانو قتال یو د بل سره جنگ کول، او د مسلمان د مسلمان په مقابله کې راوچتېدل، یا د اسلام په مقابله کې راوچتېدل، دا کفر دی. او بل حدیث کې نه هم دا ثابت دی، لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل حدیث د دې تایید کوي، نبی صلی الله علیه وسلم: سباب المسلم فسوق، و مسلمان تسپک ویل کنزل کول دا فسق دی، و قتاله کفر، و د مسلمان سره جنگ کول یعنی دا وجل دا کفر دی. و عزت مند دا یو خبر یاد وساتی چې د مسلمان مرگ دا ټیک ده، چې دا ناروا حرام دی، یمنه سړی کافر کیږي، خو دا هغه کفر نه ده چې سړی اسلام نه پیوزي، ملت نه خارجيږي، دې ته کفر دونه کفر ویل شي. او دلیل پہ دا قول دا الله جل شانه دی، الله قران کې بل ځای کې فرمای: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، وان طائفتان من المؤمنین اقتتلوا فاصلحوا بینهما. الله وایي که چیرې یو دوه ډلې د مؤمنانو سره په خپل منځ کې جنګیږي او جنگ کوي، یو بل وژني په یو بل باندې زیاتی کوي، نو فاصلحوا بینهما، د دغې دواړو وروڼو د دغې دوو ډلو په منځ کې صلح وکړي. ګوره طائفتان، طائفه کله دوه کسانو ته هم ویلی شي چې دوه مسلمانان سره په جنګ وي، دوه ډلو ته هم ویلی شي، دوه قومونو ته، دوه ملکونو ته. نو کله چې د مسلمانانو دوه ډلې سره په جنګ وي، یو بل وژني، ګوره یو بل وژني، په الله ورته مؤمنان ویلي: وان طائفتان من المؤمنین، یو بل وژني او بیا ورته الله مؤمنان وایي، او بیا وایي: فاصلحوا بینهما، د دوی په منځ کې اصلاح وکړي. بل ځای وایي: انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، دا سره وروڼه دي، د دوی په منځ کې اصلاح ولټوي. عزتمندو، نو دین دا معلومیږي چې دا کافر نه دي، دا ټیک ده چې د مسلمان مرګ حرام دی، ناروا ده، الا باحدى الثلاث، یو د دریو شیانو نه علاوه د مسلمان مرګ چاته روا نه دی. یو هغه دا دی چې الثیب الظان، یو سړی دی وعده کړی دی او بیا زنا کې ګیر شو، د ده وجل روا دی یو، او دویم چې کوم دی مرتد دی، هغه څوک چې د اسلام نه مرتد شو،
او هغه څوک چې ستا او سلمان رور یې وژلې او ته هغه نه بدل اخلي نو عزتمندو آیات کی اشارہ دے دیتا چھے پتے مانی پا کبیرہ گناہ بانی مسلمان کافر کی گی نو والی خدا عمل حلال عمل نہ دے دا مسلمان مرک چھے دیتا دیر لوی جرم دے زنے علماء پا دے آن دے چھے چھوک مسلمان ہوئے جنی دا ہمیشہ پور کی نو عزت مندو بلکہ دسم راضی چھے من حمل علینا السلاح فلیس مننا چھے پا مسلمان اصلی حبور تا تول چاقو او تیغو چا تولم مسلمان تا دا ناروا دی حرام دی چھے پا مسلمان او چھت نکی او خاص کر بے مسلمانانو تبے کہ تاسو د دوی په منځ کې صلح وکي عبدالله بن عباس رضی الله عنه فرمای قرآن کې یو څو آیاتونه دي چې په هغه باندې ځینې خلکو عمل پرې خې دي او یو شیخ الاسلام هم یو دغه نه دا آیات هم دي چې کله د مسلمانانو منځ کې خفګان راغی مشکل راغی جنگ جګړه پیښه شوه نو مونږ قرآن کې الله وایي چې اول خو تاسو د باغي ډلې سره وجنګېږئ هغه چې ظالمه ده هغه چې افتدا د ظلم یې کړی ده او تجاوز یې کړی ده هغه ډله وټکوه چې د الله دین ته راجی شي بیا وایي خو چې کله دواړه سره د جنګ نه لاس واخلي د هغوی په منځ کې صلح وکړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي صلح روا ده صلح جایز ده خو په دې شرط باندې چې حلال پکې حرام نه شي او حرامو ته پکې حلال ونه ویلی شي صلح دې ته نه وایي لکه زموږ ځینې وروڼه صلح داسې تعریف کوي چې بس یو ډله روالي بلې ته غاړه کې واچي دا صلح ده دا صلح نه ده او دا یو رواس بل ته تسلیم کو دا صلح نه شو صلح دې ته وایي څه به ته ورکې او څه به دغه نه اخلي منع د څو حقوقو یو ډله دی او د څو نه دا بل او منځ کې به من اصلاح کې او صلح د اسلام د شریعت دویم اړخ دی دا په شریعت کې هر چا ته خپل برحق ورکول کېږي صلح کې دا دی چې د یو اندازه حق نه به یو مسلمان تیریږي بل نه بل او تنازل بکیږي د حقوقو او بیا په دې سره راضي کوي په دې شرط باندې چې حرام پکې هغه حلال نشي بلکې نبی صلی الله علیه وسلم د صلح طرف ته ډېره زیاته توجه کوله او همیشه به دا ملګرو ته ویل چې د مسلمانانو په منځ کې صلح کوي په خپل ویم د صلح لپاره کوشش کوو تر دې چې یو ځل د ځینو ملګرو په منځ کې خفګان راغی او نبی صلی الله علیه وسلم هلته لاړ او د هغوی منځ کې صلح کوله کول تر دې چې مونږ هم دې ناوخته شو وروسته شو او ملګرو ته ویل چې تاسو خپل لمونځ کوئ نبی صلی الله علیه وسلم هغوی سره مصروف و یو وجه دا ده چې دومره د اهتمام یې ورکوو د ځینو روایاتو کې راځي چې د نفلي عباداتو د نفلي لمونځونو روجو زکاتونو د دې نه هم صلح کول چې کوم دي دا غوره عمل دی نو عزتمندو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث کی بیان کو چھے تاسو دیو بل سٹھونا موئی یا دیو بل ملگ روا مبولی پا یو بل مانی زڑاور کی گئی مو دا خپل قوت او دا خپل بہادری او دا خپل شجاعت دا کافر کو مقابل کی استعمال کی یو زی شئی کم مقصد دا پارا چھے تاسو پیدا سے دی کم مقصد دا پارا چھے تاسو رائے جک شوئے ستی را یو زی شئی دا طاقت دا کافر کو مقابل کی استعمال کی اللہ دی زمان دی عمر پا منز کو وحدت راولی عزت مندو نو خبره چلیدله د دې چې یو بل توکه خدل د یو بل خبره اوریدل دا اسلامي شان دی او دا د مسلمانانو شان دی باید د یو بل خبره په غور باندې واورو راځي دې باره کې د علما او ځینې اقوال ته وړاندې کوم چې هغوی د یو بل خبرو منلو ته یو بل خبرو غوږ کې خوړلو ته څومره اهمیت ورکوو او دا د سړیتوب او د انسانیت د آداب نوم دی ځینې سړی خپله خبره په نورو تحمیلی او د بل ته غوږ نه ږدي نو دا د مروت خلاف کار دی هوښیار او عاقل انسان هغه دی چې خبره کوي او د بل خبرې ته هم غوږ ږدي عبدالله بن عباس رضی الله عنه فرمایي د لجلیس علی ثلاث زما د مجلس او د جومات او د مدرسې د ملګرو چې ما سره کینی ما باندې درې حقوق دي اول ان ارميه بطرفي اذا اقبل يو حق داده چی کلا ما تا غم خامخ شی ما تا خبره کینو زاغی تا خپل سترگ مخامخ کم واغی تا مخامخ کینو دیم حق دا مجلس والا پا ما داده ان اوسعا لهم في المجلس زب مجلس کی باید آغی تا زیاور کم او درم داده و ان اسفی الیه اذا اتحدثا او چې کله زما ملګری خبرې کوي یا زه خبره کوم نو هغه ته مې زړه صفای نیت مې صفای په صفا نیت باندې لکه مخکې مونږ دا خبر په آداب کې ویل چې سړی نیت باید صفای د خبرې په وخت کې چې دا خبره په صفا نیت باندې وکړي دارنګه عزتمندو د مجلس د دې آداب متعلق عمرو بن العاص رضی الله عنه هغه څه داسې فرمایي درې کسان دي چې دا وایي
پما باندې حقوق دي او زه هغه ته ژمن یم باید چې د هغوی حقوق ادا کړم. یو هغه ملګری په ما باندې دا حق دی، د ملګري د مجلس چې ما مجلس کې ناست یو هغه زما په خبره پوه نه شي، زه هغوی ته ژمن یم چې هغوی په خبره پوه کړم. انشاره دا ده چې مجلس کې دې څوک په خبره پوه نه شو، نو خبره داسې په وضاحت او په آرام کول په کار دي چې ملګری پرې پوه شي. او درې شیان دي چې زه د هغې ډېر خیر ساتم، هغه مجلس مجلس نه دی چې ملګری دې په خبره پوه نه شي. دویم، او هغه جامه او هغه کالي چې مونږ او تاسو هغه کالي نه دي چې زما او ستا عورت پر نه کېږي، هغې ته زه کالي نه ویم. لکه اوس چې د خلکو ځینې د ځایونو او ځینې کالي داسې شکل پیشنونه جوړ کړي دي چې شاته دا برخه پکې ټوله بار ته ښکاري، یا تنګ دي یا ډېر نری وي. او بل دا ده چې او هغه سورلۍ وي، سورلۍ نه ده چې ما خپل ځای ته ونه رسوي، او سورلۍ سورلۍ نه ده چې سړی پکې پراحت نه شي. امام حسن بصری فرمایي وکله چې ته مجلس کې کېناسې، اذا جلست فكن على ان تسمع احرص منك ان تقول. وتک چې کله یو مجلس کې کېنې، نو په ځای د دې چې ته ډېرې خبرې وکړې اورېدل ډېر وکړه، دا حرص کوه چې ډېر واورې په نسبت سره د ډېرو ویلو نه، او ښایسته استماع په ښه شان سره اورېدل دا زده کړه. لکه سړی چې خبرې په ښایسته ډول باندې کوي، د خبرو چل زده کوي، دغه شان د خبرو اورېدل زده کړه. او بل دا ادب ځان سره واخله چې ولا تقطع على حديثه، هیڅ چرته په مجلس کې د خپل ملګري خبره مه پرې کوه. او دا شی نن دومره عام شوی دی، ته به یو مجلس کې ناست یې، څوک به در نه تپوس وکړي، ستا په څنګ کې به ملګري ناست یې، د هغه نه به چا پوښتنه نه کړي، هغه به ستا په خبره کې راټول کړي، ستا خبره پرېږدي، حیران به دي پوښتنه به د تا نه چا کړي، بس دی بل به پکې لګېږي. هلکه چې د تا نه یو کړو بیا جواب ورکوه، بل ملګري خبره مه خرابوه. د هغه نه تپوس شوی دی الذي يسأل فهو يجيب، چانه چې پوښتنه شوی دی هغه به جواب ورکوي، تا هغه د تا نه مطالبه وکړه بیا ورته ووایه. نو عزتمندو، دا هم لویه بېادبي ده چې په مجلس کې د یو چا نه پوښتنه وشي او دا بل لګوي دا خبره پرې کوي. عام طور باندې د چا خبره پرې کول نه دي پکار، تر څو چې هغه خبره پوره کړې نه وي. معاذ بن سعد فرمایي وایي زه د عطا بن ابي رباح سره ناست وم، نو ده یو سړي ته خبرې کولې یا حدیث یې ورته بیانو. نو یو سړی د ده په خبرو کې راټوپ للی و، د ده خبره واخیسته. نو معاذ بن نو عطا بن ابي رباح ورته ویلي ما هذه اتباع، دا د چا خوی دی ته په دې پوهېږي، د چا په خبرو کې را دنګل دا کوم خوی دی، دا کوم عادت دی. او ګورئ دا خبره یاد وساته، زه ډېر کړ دی په مجلس کې یو سړی خبره کوي، خبره زه چې خبر یم، خبره ما اورېدلې ښه پرې پوهیم، خو چونکې هغه مسلمان نور مې دا خبره شروع کړه، د هغه دا خیال چې داسې خبر نه دی، نو ما ورته غوږ ایښی ښه پرې خبر یم. خو دې دپاره چې د مسلمان توهین رانه شي او هغه په دې پوه نه شي چې زما دې خبرې ته اهتمام نه ورکوي، نو دی وایي زه د هغې خبرې نه خبر یم، خو زه هغه ته دا نه ښکاره کوم چې یاره ما دا خبره اورېدلې. باید مونږ کې داسې ادب او اخلاق پیدا شي، باید خپلو بچو ته دا ادب وښایو چې کله د شپې ماښام راغونډ شي، خپل اولاد ته وایي بچې په مجلس په ادب کښېنه، ډېرې خبرې مه کوه، چا چې خبرې کول هغې ته غوږ ده، د چا په خبره کې رامنځته کېږه مه، راټوپ کوه مو. علی بن المدایني فرمایي خالد بن یحیی یو ورځ خپل زوی ته نصیحت کوو، ورته وایي یا بونی اذا حدثک جلیسک حدیثا فاقبل علیه، بچی کله چې تا ته کوم ملګری استاذ معلم خبرې کوي، نو هغې ته مخامخ شه، که بل طرف ته هم یې راوګرځو ته او خپل ذهن هغې ته متوجه کا. داسې مه وایه چې دا خبره خو ما اورېدله، دې نه مونږ خبرې استاذه، دا وه پلانې راته وویله، نه بس ځان غلی کا. اگر که ته د هغې نه ډېر ښه خبرې، ستا دا واقعه په خپلو سترګو باندې لیدلي، ولې وجه دا ده وایي فان ذلك یکسبک المحبه والمیل الیک، دا خبره دا خوی عدد دا چیږي، دا تا ته محبت کسبوي، معنی په دې باندې ته به د خلکو محبوب راشي. خلک وایي چې دا پلانې بچی ډېر ادبناک دی، خبرې ته ډېر متوجه ناست دي، خبره باندې ځان پوهېږي، او د خلکو ذهن او هغه مینه او رغبت ستا طرف ته رازیاتېږي. نو خپل اولاد ته دا تربیت ورکول پکار دی عزتمندو. ابراهیم بن جنید دی فرمایي وایي یو حکیم خپل زوی ته نصیحت کولو، نو خپل بچی ته سوی یا بونی تعلم حسن الاستماع کما تتعلم حسن الکلام، بچی داسې ښایسته طریقې باندې اورېدل زده کړه
چې سړی نه خبره به څنګه اوري، څنګه به سړی متوجه ته کینی، لکه څنګه چې سړی د خبرو کولو چل زده کوي داسې د خبرو اورېدو چل زده کوي. دغه شان متوجه کینم د زړه نه هغې ته متوجه شم. وایي ځکه چې څوک چې استاذ ته عالم ته واعظ ته متوجه کینی نو هغه څه معلومات چې هغه ستا زړه کې دننه باسي، او خپل استاذ ته ګوره هم استاذ ته مخ هم هغې طرف ته واړوه، او د خپل ملګرو سره ګپ شپ او لبې ټکالې دا پرېږده. د درس په وخت کې هغه طالب هغه شاګرد چې هغه ادبناک طالب وي، هغه شاګرد چې هغه محترم او مؤدب شاګرد وي، لا يتكلم اثناء الدرس، هغه د درس په وخت کې خبرې نه کوي، ولا يلتفت يمينا ولا شمالا، خي او چپ طرف ته ګوري نه، ولا يعلب بثوبه، په خپلو جامو لوبې نه کوي، نه په اختانو باندې پوزه کې ګوتې وهي. دا اسلامي ادب دی، باید خپل اولاد ته وښایو. ابن مقبع هغه فرمایي کله چې ته یو مجلس کې ناست یو سړی خبرې کوي او داسې یو واقعه خبره شروع کړي چې ته په هغې باندې پوهېږي او خبره تا اورېدلې وي، نو د هغې سره دواړه مشارکت مه کوه. هو زه موم او پلانې داسې ویلې او پلانې داسې ویلې، ولې وجه دا چې په دې خبرې ستا په دې خبره سره د هغې د خبرې هغه خوند خرابېږي. ا بیچاره کېدای شي چې دا خبره پرېږدي، په دې خپله خبره کولو باندې هغه پیمانه شي، نه پرېږده چې خبره وکړي. بل دا ده چې د هغه په خبرو کې پیوندونه مه راچوه، نه داسې نه ویلې داسې ویلې، پرېږده چې هغه خبره وکړي که بیا په څه پاتې وروسته بیا ته ووایه چې یاره داسې هم پکې وکړو. یا داسې ونه کړي ځینې یو سړی خبره کوي یو بل ځان نه پویه پویه کوي ځان نیغ نیغ کوي، نو د دې نه ورته وښوده چې داسې و هغسې و، دې دپاره چې خلکو ته وایي چې وایه استاذ ته ما وښودو. ښه، نو دا اصل کې سپکاوی دی، دا سوء ادب دی، او دا ښکته او رذیل اخلاق دی. باید دې نه ځان وساتو، د دې نه خپل اولاد بچ کړو. دارنګه یو حکیم خپل زوی ته وایي وایي هغه اخلاق چې ډېر لازم دی چې ته هغه پرېږدې هغې نه یو دا دی، وایي هغه خویونه عادات چې سړی باید د هغې نه تیر شي، یو پکې دا دی: اذا حدث الرجل حديثا تعرفه الا تسابقه. کله چې یو سړی خبره کوله د یو مسلې متعلق د یو واقعې متعلق، نو د هغې نه مخکې کېږم او د هغې په خبره کې رادانګم او هغه له فتح مه ورکوه، هغه سره پکې شرکت مه کوه. ولې دې دا خیال چې ته خلکو ته ښایي چې دی دا خبره ما کړې ده زه پرې ښه پوهېږم، یا دا خلکو ته ښایي چې زه ګوره د دې په شان یې پوهېږم. او دا یو بد اخلاق دی، یو بد خوی دی، د دې نه ځان وساته. خطیب دادی دې باره کې یو شعر ویلی دی، خو لنډه یو بیت داسې دی: ولا تشارك في الحديث اهله وان عربت اصله وفرعه. وای چا چې خبرې کولې د هغوی په خبرو کې مه شریکېږه، اگر که ته د هغې نه اول او اخر باندې ښه پوهې، خو د پردی خبرو کې وردانګه مو، په پردی خبرو کې شریکېږه مو. زما مسلمان وروره، د پیغمبر د دې حدیث مطابق باید موږ د خپلو وروڼو خبرو ته، د خپلو مشرانو خبرو ته، د خپلو استادانو علماو خبرو ته غوږ کېږو، دې لپاره چې هغه خپله خبره د خپلې خبرې دلایل هغه پوره کړي. که چېرې په هغې کې څه زیاتې وي، موږ به د هغې نه تېر شو. که چېرې په هغې کې حق وي، نو هغه به قبول کړو، ځان ته به د هغې نه به استفاده وکړو، او خطا نه به تېرېږو، خو خبره به د مسلمان خبره به پرېکې نه. دارنګې خطیب بغدادي دا وایي چې کله چا سره دې باس وي، مناظره وي، یو خبره وي په یوه خبره کې، نو وایي ته تاسو تلوار مه کوئ په هغې باندې د حکم کولو چې ته کافر یې، ته مشرک یې، ته مبتدی یې. ولې ډېر کرته یو سړی اوله خبره به خطا وي، خو د خبرو په آخر کې د خپلې خبرې خلاف خبره کوي. کېدای شي دا ستا چې کوم دعوه ده، د خپلو خبرو په آخر کې ښکاره کړي، یبینو ان الغرض بخلاف الواقع، چې مقصد د واقع خلاف بله خبره ده. نو پکار ده چې موږ صبر او سوچ وکړو، لږ د خبرې آخر ته تم شو، هغې ته غوږ کېږدو چې دی څه وایي. او په دې خبره باندې الله جل شانو پیغمبر ته هم دا آداب ورکړی دي، خپل پیغمبر ته دا آداب بولي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الله فرمایي سورة طه آیت 34 کې: ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل ربي زدني علما. الله قرآن باندې تلوار مه کوه، مخکې دې نه چې تا ته وحي پوره شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به زر زر ځان سره لوستو، الله آداب ورکړو چې ګوره کله پوره وحي واورې بیا ځان سره زو ته وایه موږ ستا ذهن کې کینو، او دا دعا وایه چې ربي زدني علما.
الله زما علم کې زیادت راولي. امام الحرمین الجویني په آداب المجادله کې هغه فرمای و هغه خلک چې خپل منځ کې بحث کوي، علما دي طالبان دي شاګردان دي په مسله بحث کوي، وی علیهما جميعا ان يصبر كل واحد منهما لصاحبه في نوبته. بدوی دا لازم دی د خبرو اصول او قاعده دادا د مناظرې او د بحث چې هر یو با صبر کې خپل جانب مقابل ته چې هغه خبره پوره کړي، ولې که چیرې د دې خپل مقابل خبره کې شبهه او وسواس نو دا به د هغې ازاله وکړي. که چیرې په هغې کې حق و نو باید قبول به کړي. او کله چې څوک د خپل خصم او د ملګري خبرې ته صبر نه کوي او په هغې باندې د خبرې نه مخکې اعتراض کوي نو د هغه خبره به کټ کیږي د دواړو، دغه خبرې به هېڅ فایده نه ورکوي. دې ته بیا عشوایي کلام ویلی شي، دا بس چټي بحث دی پالتو بحث دی ته ویلی شي. نو باید چې د دې پالتو بحث نه وساتو، نو باید مونږ د خپلو اصولو موافق د دین موافق د دین آداب زده کړو. یو واقعه کې راځي، عبدالملک بن مروان د امیر المؤمنین معاویه رضی الله عنه دربار ته ورغی و اجازه یې وغوښته، هغه ته اجازه ورکړله. اجازه ورکړله، سلام یې وکړو، کښېناست. بیا چې لږ خبرې وکړلې پاڅېدو او په خپله مخه لاړ. نو معاویه رضی الله عنه ملګرو ته وایي، ما اکمل ادب هذا الفتا، تاسو وکتو دا هلک دا ځوان څومره ادبناک و. نو بعضې حاضرینو په هغه مجلس کې چې و صحابه هم پکې و، نو هغه وویل نعم یا امیر المؤمنین، بالکل امیر المؤمنین ولا ډېر سي ادبناک هلک و. څلور اخلاق پکې و، د څلورو خویونو نه کار اخیستی دی. وترک اخلاق اربعه، او د څلورو بدو خویونو نه ځان وساتو. ډېر مؤدب هلک دی. ښه اخلاق یې کوم و، اخذ باحسن البشر اذا لقي. یو خو خوی پکې دا و چې د چا سره مخامخ کیږي نو په ډېر ورین تندي په خوشحاله ټنډه په ډېر ښایسته اخلاقو د سړي سره مخامخ کیږي. دویم ګوره تا کتو و باحسن الحديث اذا حدث، کله چې خبرې کوله ډېر په ښایسته انداز باندې په ادابو یو یوه خبره په ډېر آرام او سکون سره خبرې کولې. بله دا ده چې بل چا به ورته خبره کوله نو خبره ډېر په ښایسته شکل باندې اورېدله، څومره ښکلې توجه به خبرې ته کوله او څومره ښایسته د کومې خبرې وعده ورسره شوې ده هغې باندې وفا کول. او څلور خویونو نه ځان ساته، هغه ده څلور ناکاره صفات چې مجلس په هغې خرابېږي. یو ده وترک المزاح من لا يثق به في عقلي، ډېر مزاح ټوکې ټقالې په مجلس کې دا د انسان هغه هیبت ختموي، د مخه مروعت یې ختموي، د مخه هغه نور یې ختموي، او د هغه چا سره ګپ شپ نه لګوي چې هغه بې عقلې. او دارنګه د هغه خلکو سره هم دی نه کینی چې څوک حق ته رجوع نه کوي. دا دویم صفت چې دی نه ځان ساتلی دی. وترک مخالط من لا ادب عنده، او د بې ادبه خلکو سره نه کینی، او څوک چې هغوی سره مجلس او د لارې او د ناستې د مسجد د مدرسې د دې ادب خیال نه وي، د دې خواسته نه کینی، او د هر هغه کار او قول نه به معذرت وغوښته چې د ده په وس کې به نو دی ویل چې زه یې نشم کولی، د ده وس نه پوره نه و، نو بس داسې کار کې به لاپې نه کول چې دا کوم هغه کوم. زموږ خو چې یو ورته وویل پلانی شی کولی شي، وی هو دا هم شم، هر څه بس ارپنې مولای نه، کوم کار چې دې کولی شو د وس نه باید د هغې سره وعده وکړي، خبره وکړي چې کوم شی دې په وس او توان کې نه و، نو خپل مسلمان ورور ته دوکه مه ورکوه. صفایي ورته وویل دا زما په وس او توان کې نشته. شاعر وایي، ان انت جالست الرجال ذوي النهى فاجلس اليهم بالكمال مؤدبا واسمع حديثهم اذا هم حدثوا واجعل حديثك اذا نطقت مهذبا. ود پویا عقل مند خلق سلام ناس تو لا لکوا، او ډیر په کمال او ادب سره دوی سره دوی خبرو تکینا، و اور دوی خبرې چې کله خبرې کوي او چې کله خبرې کوي نو په تهذیب او اخلاق او ادب سره خبرې کوا. الله دې زموږ استاد په اعمالو کې او زموږ استاد په اقوالو کې او زموږ استاد په مجلسو کې هغه آداب او خوینه پیدا کړي چې په کوم باندې شریعت مونږ ته امر کړی دی. نو عزتمندو، دا زموږ د نن ورځې دغه درس او خپرونه چې د مجلس د آداب متعلق وه او تاسو ته مو وړاندې کړله، په آخره کې د مجلس یو څو آداب عرض کوو، په دې سره به خپله خبرونه رانغاړو. عزتمندو، لکه مخکې ما په تېر خبرونه کې دې ته اشاره کړې وه، مجلس د آدابو نه یو دا دی چې
مجلس شروع باید سړی په بسم الله وکړي یا دا دی چې سلام وکړي. د مجلس راز باید سړی محفوظ ځان سره وساتي. او مجلس کې افساح چې کله مسلمان ورور مجلس کې شریکیږي باید یو بل ځای ورکړو، هغه په موټر کې وي که هغه په جومات کې وي که په کمره کې وي. زموږ ځینې ورونه داسې دي یا خویندې چې څوک راشي دا ځان خل پلن کې دې لپاره چې هغه له ځای نه ورکم ځای کې به کینې. دا د ادب خلاف دی، باید سړی ځان باندې تکلیف تیر کړي خپل مسلمان ورور له ځای ورکړي. دارنګه د مجلس ادب دا دی چې ځینې خلک داسې کوي چې مجلس نه یو کمزوری با ضعیب غریب سړی په زوره پاسه لکه قرض ونیږي چې څنګه ناست وي په خپله کینی. دا حرام دی، څوک به پاسه نه چې کینی. البته کشرانو پکار دی چې مشرانو ته ځای پرېږدي او د مجلس په هغه ځای کې به کینی چې کوم ځای کې چې مجلس ځای خالي وي. ځینې وروڼه داسې مجلس ځای خالي وي دا لاړې بر سر د سبل د خلکو منځ کې ځان په زوره ځای کې. دا د ادب خلاف دی. دارنګه دو کسان چې نږدې ناست وي د هغوی منځ کې ځان له ځای کول او په زوره جدا کول دا بېدبي ده. البته که د هغوی په اجازه باندې چې هغوی وایي چې ته راشه زموږ منځ کې کښېنه او ځان سره جدا کړي نو دا بې روا دي. دارنګه په مجلس کې چې څه شی تقسیمېږي اوبه یا بل څه شی ورکولی کېږي باید دا په ښي طرفه ورکړی شي. او د مجلس په آخر کې د کفارې مجلس دعا وویلی شي، د مجلس د صفائی خیال وساتلی شي، د چا په سکونو باندې باید څوک خپې وانړوي. او مجلس کې د لهو او د بیهوده خبرو او گپ شپ نه ځان وساتلی شي. همیشه دپاره زموږ استاسو مجلس د نیکانو صالحینو د علماو دیندارو خلکو سره وي. الله جل شانهو دې زموږ مجالس د دین مجالس وګرځوي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې همیشه زموږ مجالس په دین باندې وي او د دین په مجالسو کې کینو پاسو. الله دې زموږ نه بې ادبي بد اخلاقي او دا لویوالی کبر حسد دا وباسي. الله دې زموږ منځ کې مینه محبت پیدا کړي. قدمونو اوریدونکو دا زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه چوپړ ته وړاندې کړله تاسو لوی او مهربان رب سپارم. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته. باطل دی چی لتا سا خسی وا دیا اللہ سیوا دیا اللہ خالق دا خیر و شری بلا تا سو خالق نشتا رازق دا کل عالمی بلا تا رازق نشتا